آیا سمنګه ایڈٹ مینیو کړی و صحیح ده نمبر ازو وی او ته صحیح ده دیتا پر او صحیح ده دیکھ اول موسا لی آوٹ ته لی آوٹ کشتا وی دی پرامی ورا خپلا دا غمونگا کم سی دا ڈیزائن اور کرا دا لی آوٹ ته دا مونگا جوڑ کرا صحیح ده دا اس مونگا وی مونگا تا دا لی آوٹ چین ته نور ڈیزائن راوان ویو لی آوٹ اوپن لی آوٹ ठीक है जनता ओपन वाले में क्लिक करो यस दाव करें यस दाव स्नोर ले ले आउट नहीं दे बंदे क्लिक करो इधर शायद उस गुरें जनता फाइल चेंज अप्लाई ले आउट चेंज बल डिजाइन सिर्फ कुम यो ले आउट तास पक है भी दागने अप्लाई के बस मगर बस तास ले आउट صرف د بشات وګورئ د ګنچارت به شو رکھ زمونږ خپل کوم زمونږ اکچوال کلاسیک شیډول اف پوزیشن یا دا کینسل وکړو کله شي څنګه نشي نو شو خپل شو اپلای وکړو لے اوټ کلاسیک پر برو دا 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 سیم سیم دا ټول چې کومه کوي سیم سیم دا امپورټ ایکسپورټ موږ فایل کې ویلې دي چې کوم لے اوټ دا فایل سو کار دیو کنه فایل چې کوي دا لے اوټ دی نه ایکسپورټ دا چې مثلا سیو کې کمپیوټر کې دې کوم دا چرته ستاسو پرمی ورا کریکم چې سافټویر نو تاسو دا هغه به ستاسو سره پروجیکټ پروژه وي او دا هم کوي چې ټیبل کمپیوټر کې بیرته امپورټ صحیح ده دا به ومیري او بل دی اوس مثلا سیو لی اوټ یا سیو او سیو خو به مغې دا اندا لی اوټ سیو کېږي په همدې نوم چې کوم باندې دی زه وایم لی اوټ سیو لی اوټ از دا لی اوټ زما خوښ ده دا ما لی اوټ دی دی کې هر څه صحیح ده ګوره اول پرایمری سروې ده بیا ډراینګ ده بیا سوپر سټرکچر ده همدا زه سبتم په خپل هغه باندې صحیح ده په دې نوم خو سب ته په پرایمری ورکړه زه هم چې دې ته یو بل نوم ورکوم صحیح ده سی سی چې دا زما خپل هغه ده سیو صحیح شو اوس زه راځم ویو ته لی اوټ اوپن لی اوټ بل دی شو آن ټاپ دا چې شی دا بیا ګراف دا انجینر صاحب دا د ګوره ریلیشن ځکه نشته که نه دلته موږ کوم مخکې هغه انتخاب کړی و ډیزاین هغې کې دا هغه نو دا بیا ورڅه صحیح کړو صحیح دی مخکې زه اوس اوس زه وایم په ټاپ کې که نه دغه دغلته د ګن چارټ او هغه دواړه ورته شو شي دغه اکټیویټي یعنې کې یو دی راته شو شي دې باندې مې کلیک کړو ټیبل ته مې کلیک کړم دا باندې صرف ګن چارټ مې شو کوي صحیح دی ویو شو آن ټاپ ګن چارټ دواړه به شو کوي ما ته صحیح دی او انداسې اکټیویټي هغه دي بیا دا پکې غواړي اکټیویټي نیټورک غواړي دا دې شو شي وګوره صحیح دی څه شی ته غواړي زه وایم ګن چارټ صحیح شو بل شو آن باټم باټم مقصد دا لاندې دی صحیح دی چې دلته یې څه شی وکړي دا اوس موږ مخکې کلیک کړی ده هلته ته دا راغی دا وی کړو شو آن باټم موږ ته یې څه شی وکړي ته وګوره ډیټیل ډیټیل زموږ خپل اوریجنل هغه دی صحیح دی زه یم ډیټیل نه باټم
زو ام چې ماته دی خوي ریسورس یوز پروفایل دی خوي صحیح ده بل مثلا زورتو ایم گنچارت تیو خوی بیان دا گنچارت تو ایم می اکتیویتیم کوریو کن دا دا سیده اکتیویتی سفریتر شیر تی بل اکتیویتی تیبل اندار تیبل لاندیم شو که یو دی اگه نیتورک نده آسی من کلام دا شو که سیده انداز تاسو بس ګوره پکې صحیح ده نیټورکینګ منو کلام شته ده پکې نیټورکینګ دا اندا ګنچاټ اول پکې ده شو کې صحیح ده زوی ماته چې څه وی ډیټیل صحیح ده نشو بل راځو bottom layout option دا کوم غو مخکې کړم دا غته چې اشو سید دا یې پاره ده بل بارز ده بارز کی شه ده موږ چې پرمه ورا کې خپل الریډی چې کانس کوم کریټیکل ورک ته کوم اکچوال ورک ته اوس اکچوال ورک موږ سره پرمه ورا کې په کوم رنگ باندې ده شین ده بلو ده سید ده ریمیننګ په شین ده موږ زه کوي شم چې دې دا کلر نه ده په اکچوال باندې چې اوکو دې دا کلر هم چینج کوم صحیح ده نو اوس اکچوال مو کارت کوم شی وي او ماته په دې کلر باندې په رنگ باندې ریمیننګ هم دا چینج وي بل دا خط دې کنه دا دې دا پندوالې سمه نری پلان وي دا سمه د خپل فرق تاسو معلومیږي صحیح ده څه کوم ورکوي تاسو صحیح ده او بل دا لائن چې ده دې په اینډ او هغه کې د یو ستار د کوم چې شوي کې نوي سمبولونه صحیح ده هلته وګوره تاسو ته کېږي مثلا دلته دا سمبول ورکړم دلته دا ورکړم صحیح ده بل دې سمبول ته موږ هم رنګ ورکوی شو اوس خاطه سپین دی رنګ هم ورکوی شي دواړو ته صحیح ده یو سایډ وشو د بل سایډ د دې نه ورکړه صحیح ده بل زویم چې دغه لاین چې دی اوس خو ماته په دې رنګ کې دی زویم دا دی همداسې سالډ وي که کرښې کرښې دي صحیح ده انجینر صاحب دا یې دې پاره دی نورې خبرې هم شه دې کې کوو دا هم وشو بل انداز یې بیا همدغه د سایډ دغه نه دي دا دې همداسې سالډ وي که چال غوندې دي صحیح ده هلته وګوره فرق کې محسوسیږي بالکل صحیح ده دای دې پاره بل انجینر صاحب دې یو ښه خبره ده دا به موږ ته نور وایو دایم وایو ده اوس پرایمري بیس لاین دا څه کار کوي دا اوس موږ ټیک مارک نه دی دا ما ټیک مارک صحیح ده دا راځم اپلای دا په زیړ رنګ ته ته شو کیږي اوکې دې رنګ بچین کو خاطر دا فرق محسوس شي مونږ بارک شو نو بیرته مبلو ته کنورت کو دې تاسو سرته فرق خو کوم صحیح دی اپلای اوکې دلته انجینر صاحب اوس راشي انجینر صاحب دا اوس موږ سره چې شی دی جنرل لیبر دا به ول خپل هغه ته راورکړه حالت ته لی آؤٹ ہو نا اوپن لے آؤٹ یس دیکھیے دا ہو نا دانا دے دیتا میں دے پہلے دا څه موږ ولې دلته چې غوښتل چې شي راته نا کلاسیک دبليو بي اس دا خو اوس چې دا لاند دا کوم دا خو کلیک دا دا مثلا
Да, мы его посеяли. Baseline باندې موږ تلیک په انجینر سره شوی دی دا اپلای کړو دا اوکې دلته اوسه کړو انجینر سره نه شو اوس څه شو اپلای دا اوسه کړو انجینر سره دا لاندې تاسو ته زیړ رنگ ښکاري که نه دا موږ سره پرایمري بیس لاین مطلب دا څه دی چې دې اکټیویټي ته موږ څومره وخت ورکړی وو دغه د لاندې چې دی دا اوریجنل ډیوریشن یې دا وو چې دا اکټیویټي به دومره وخت کې خلاص شي دې باندې که موږ کلیک وکړو دا کوم اکټیویټي دی ډیټیل جنرل ته راځو دا ایمیل هغه نه دی انجینر ځکه دا هغه پکې راغلی دی صحیح دی بار اپشن دلته به څه کلیک کړئ پرایمري بیس لاین موږ ته څه ښوي چې موږ خپله اکټیویټي ته اوریجنل چې کوم ډیوریشن ورکړی هغه موږ ته شو کوي اوس دلته وایي چې دا موږ خپل ډیوریشن نه دا اکټیویټي لیټ ختمه شوې وروسته ختمه شوې ده صحیح دی د اکچوال ډیوریشن څومره وو دغه زیړ لاین اوس دلته راشئ دې باندې کلیک کړئ تاسو ته شو کوي دا کومه دی ډیټیل سروې ده څلور ورځې وخت مو ورکړی یولس کې خلاص شو اوس دا وګورئ دا کومه دی اپروو ډراینګ دی دې ته موږ وخت ورکړی وو اوه ورځې او خلاص شو په پنځه ورځو کې نو دا ځکه پرایمري ران هغه دی او کار دغه شی صحیح شو څه مشکل خو نشته دی کې ښه کالم خو موږ مخکې کړی وو انجینیر صاحب کالم نه مقصد څه دی چې دا کالم دا اوس کالم کله موږ دې فرواړو نو دلته دا کالم ټولې هغه شوې صحیح دی بل دی همدې بار کې خبرې پاتې دي اوس دا شو بار وین کلبس مطلب څه شی دی دا ګوره موږ هغه انجینر صاحب مخکې هم کړی وو که نه دا منفي دی مثبت کېږي ټول یو ته کلپس کېږي نو دا څه وخت کې کلپس وي راټول شي صحیح دی دغه بار چارت دغه ګن چارت د موږ ته شو سي که نه شي څو صحیح دی یو او شو بار فار ګروپنګ بینډس چې ګروپ کې شو کېږي موږ ته هلته دی نو دا ګروپ نه مطلب دا ټولېدل دي بار چارت دې شو شي که نه صحیح دی او بار لیبل کې به خبرې وکړو انجینر صاحب دې کې مثلا زه وایم که نه یا به دا سبا وګرځم دی خو زه هم چې ښه په ډیټیل یې وایم ته اوس هغې بار هغه کې دا خبرې دي انجینر صاحب ښه زه درته وایم چې بار مثلا دلته زه راغلم دا خبرې دي انجینر صاحب ښه دا بار چارت مې ځکه ته پرې سبا ښه ډیټیل پوه وایم اوس سم په منډه بیا ټایم سکیل کې انجینر صاحب دا ګن چارت نه دی دا دلته اوس موږ سره فبروري او خو کال نه خو زه هم تری لاینه په دې صحیح دی اوکې اپلای کړه دا وګوره ایر هم راغو صحیح دی بل زه ورته وایم چې دا فنډ هغې ته یو ډیزاین ته دی صحیح دی دې ډیزاین هم چینج اوسم لیکل و ډیزاین صحیح دی او شا ته بیک ګراؤنډ سپین دی بیک ګراؤنډ هم چینج اوسم او بل دا خبرې د انجینر صاحب پکې چې